څنګه د خپلې مېرمنې زړه لاسته راوړلی شو؟ لومړی، کور ته د داخلېدو په وخت کې سلام ویل. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي تاسې به جنت ته داخل نشئ تر څو چې ایمان رانوړئ او بشپړ ایمان به تر هغې پورې رانوړئ تر څو چې یو له بل سره محبت وکړئ. آیا زه تاسې ته داسې شی ونه ښایم کله چې هغه ترسره کړئ یو له بل سره به محبت وکړئ نو په خپلو منځونو کې سلام سره ووایاست؟ دویم، د میرمنې پر وړاندې تبسم او خوشحالي څېره ښکاره کول. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي د خپل مسلمان ورور په مخ کې ستاسې تبسم او خندا تاسې لپاره صدقه او خیرات دی. نو آیا د خپلې میرمنې په مخ کې به څرنګه خندا صدقه نه شمیرل کیږي؟ دریم، کور ته د داخلېدلو په وخت کې خوله خوشبو کول. حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها فرمایي نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې به کور ته داخل شو لومړی به یې مسواک واهه. څلورم، په یوه ځانګړي نوم سره میرمنې ته غږ کول. رسول الله صلی الله علیه وسلم به حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها ته په عایش سره غږ کول. پنځم، کله چې د ستاینې وړ کار وکړي نو ستاینه او صفت یې وکړه. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چا چې د خلکو شکر ادا نه کړ نو هغه د الله شکر ادا نه کړ. شپږم، د خپلې میرمنې ته په سنت طریقه ځان ښایسته کول. حضرت ابن عباس رضی الله تعالی عنه فرمایلی دي زه دا خوښوم چې خپلې میرمنې ته ځان ښایسته کړم لکه څرنګه چې د هغې سینګار او ښایست خوښوم. اووم، کله ناکله خپلې میرمنې ته یو څیز په تحفه ډالۍ کې ورکوئ. افضل انبیا فرمایلی دي ډالۍ سره ورکوئ مینه او محبت مو سره زیات شي. اتم، د کور په کارونو کې له میرمنې سره مرسته کول. له عایشې رضی الله تعالی عنها څخه پوښتنه وشوه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم به په کور کې څه کول؟ هغې ورته وویل کالی به یې ګنډلې، چوټي به یې ګنډلې او هغه کارونه یې کول کوم چې خلک په کورونو کې کوي. نهم، د میرمنې له ځینو نیمګړتیاو تېرېدل او بخښنه ورته کول. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي یو مؤمن خاوند دی له خپلې میرمنې سره بغض او دښمني نه کوي که یو عادت یې په بد ګڼي له بل عادت څخه یې خوشحالي ده. لسم، د خپلې میرمنې سره خوشطبعي او نرمي کول. نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو صحابي ته وفرمایل باکره او پیغله ښځه دې ولې په نکاح کول؟ تا به له هغې سره لوبې کولې، هغې به له تا سره لوبې کولې. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه فرمایلی دي سړی ته ښایي چې په کور کې د محبت او نرمۍ له مخې لکه د ماشوم په څېړنې وي